بسم الله الرحمن الرحیم خا پریویس ٹاپکس کې موږ څه ویلو موږ کوم د کوئریز باندې خبرې اترې کړې وې چې کوئری څه ته وایي کوئری څنګه ورس کې صحیح دغه فارمولی څنګه امپلیمنٹ کیږي به پکې موږ چې کوم د سلیکټ کوئری ویلې و به ایکشنز کوئری کې مې اپینڈ کوئری ویلې و صحیح دغه دغه سیمه کا ټیبل کوئری زم ویلې و صحیح مختلف قسمه د ودریو کوئریز باندې ما چې کوم کار کړې اپینڈ څه کار کوي اپینڈ چې کوم د زمون ریکارډ کې انکریزینګ راولي زمون ریکارډ زیاتای صحیح دغه درې وشپک شیشپک شی به دولسی دغه سی اتلس درورو زمون ریکارډ چې کوم نه څه کوي سی واقعي ٹھیک شو خو یاد ساته چې دی بل ټیبل نه جوړی دی اوماغه کوئری چې کم تا جوړ کړی اوماغه انکریزینګ راولي بل میک ټیبل کوئری مونږ ویلې میک ټیبل کوئری څه کار کوي دا یو ټیبل دی چې کم کوئریز کې مونږ کار وکړو کنه په ټیبل کې نه شو کیږي نو مونږ وایو چې د دې مونږ سره یو ټیبل جوړ شي نو هغه میک ټیبل نه مونږ څه کوو دا کې چې کم دی ټیبل ډیزاینز کوو ٹھیک شو نو راځو یو څه طرف تلک من مخ کیزو نن به یو زبردست کوئریز وایو چې هغه کوئریز نوم دی مونږ سره کراسټ مونږ سره څه شری مونږ سره چې کم دی ډیزاینز او مونږ سره دی کراس ټیپ کراس ټیپ کوئری یو داسې کوئریز ده کنه چې تاسو به په ډیلی لایف کې اکثر کتلې وي پیوټ ټیبل به تاسو په ایکسل کې ویلې وي هغه سره لپاره استعمالېږي یو ډیټا انالایز کول لپاره استعمالېږي دا کراس ټیپ هم مونږ یو انالایز یو ډیټا انالایز کوي یو ډیټا چې کم دی سمری رو باسي صحیح نه کنه نو فار ایگزامپل فرسٹ راځو دله چې کم دی فار ایگزامپل یو ټیبل جوړم کریئیټ ټیبل ډیزاینز تر اعظم فار ایگزامپل زور کوم آی ڈی اټو نمبر کې پکار ده صحیح ده کنه نیم نیم ما سره داسې پکار ده بیا غنه با چې کم دی ما سره جاب ده او بیا ما سره څه شیرا ما سره سیلری کلیئر ده کنه فار ایگزامپل یو ټیبل ما ډیزاین کو یس کوما او دې جنا ور کوم فار ایگزامپل جاب ٹی بی ایل کلیئر ده نو پرائمری کی ګورما سره یو ټیبل ډیزاین شو پدې کې ریکارډ ولیکا لکه فار ایگزامپل ما سره دی رضوان جاب دی فار ایگزامپل انجینیر سیلری موږ سره فار ایگزامپل 12000 به فار ایگزامپل موږ سره دی بادشاہ دا موږ سره دی ډاکټر او موږ سره فار ایگزامپل 10000 روپے فار ایگزامپل فیصل ٹیچر فار ایگزامپل 12000 روپے فار ایگزامپل موږ سره دی انعام فار ایگزامپل موږ سره چې کم دی ایڈمن اور دا سیلری فار ایگزامپل 14000 موږ سره دا یو ریکارډ دی څه شی موږ سره دا بیسیکلی ما سره چې کوم دی یو ریکارډ دی ریکارډ نه بعد به چرته لازم کریئیټ کوئری ډیزاین کوئری ډیزاین کې بس کوم وی ټیبل زور دم دا ټیبل ماتلتا 8 ټیبل میں 8 کو کنا نو دا ټیبل چې کوم دی موږ سره څه شی دا ټیبل چې کوم دی موږ سره انزرټ شو ٹھیک شو موږ سره څه شی دا موږ سره چې کوم دی کومه ایریا دا ایریا تاسو ښکاری دا ایریا ٹھیک شو کنه دي ته وای موږ سره چې کوم دی دي ته سو وایو دي ته چې کوم دی موږ کیو کوئری بای ایگزامپلز وایو ٹھیک شو لکه مطلب دا دی کنه چې دا کومه ایریا دا ایریا نو دا موږ له یو گرافیکل کوئریز ایگزامپلز راکې مطلب دا دلته موږ سره کوئریز راشي ا کوئری نه بعد به چې کوم دی موږ سره دلته دا ټیبل گریډ دی دي ته سو وای دا ټیبل گریډز وای ٹھیک شو کنه مطلب دا دلته مختلف قسم امپلیمنٹیشنز مو کو او دي چې موږ سره ټول ټیبل دا ایگزامپلز لپاره پرتی وی چې کوم ټیبل چې کوم دی تر اخیسته واړی صحیح ده اوس لازم فار ایگزامپل پدې کې زما دا نیم ضرورت شته صحیح ده کنه نو زه اعظم فار ایگزامپل زه نیم سلیکټ کوم نیم می سلیکټ کوم ډبل کلیک کوم اٹومیټیکلی دې کې انټر کیږي یا ټول راواله دلته امپورټ کا دوړ طریقې آسان ده ٹھیک شو زما جاب په کار دی زما سیلریز په کار کلیئر ده کنه درې واړه ماسه کو درې واړه فیلډ ما دلته امپورټ کوم امپورټینګ نه بعد بیسو کوم امپورټینګ نه بعد فار ایگزامپل دلته لازم کراس ټیبل باندې سو کوم کراس ټیب باندې زه کلیک کوم چې کراس ټیب باندې می کلیک کوم نو ماته ګول تر هغه کراس ټیب ښکاری کنه دلته ماته چې کوم نه ټوټل چې کوم نه څنګه وستو واړه نو نیم نیم د څه کې شو کول واړه ما نیم فار ایگزامپل موږ سره رو دی او کالم هډینګ دی او ویلیو دی رو هډینګ چې کوم دی موږ سره څه شي کوم موږ چرته فار ایگزامپل راشو موږ ایکسل ته راشو ایکسل ته تاسو په ایکسل کې پیوټ ټیبل ویلې وي ٹھیک شو لکه فار ایگزامپل موږ سره نیمز وی موږ سره څه شي وی نیم وی موږ سره نیم نه بعد موږ سره څه شي موږ سره جاب وی او جاب نه بعد فار ایگزامپل لا سالریز وی ٹھیک شو کنه فار ایگزامپل دونه زه یو ریکارډ ځان سره شي کوم دی ایٹ کوم آل بارڈر فار ایگزامپل نمونه ما سره انعام دے عثمان دے جان دے ٹھیک شو بلال دے رضوان دے ٹھیک شو اسد دے اور آسیہ دے کلیئر دے جاب سے شیر ہے فار ایگزامپل دا ایڈمن دے دا فار ایگزامپل انجینئر دے دا ڈاکٹر دے ٹھیک شو درے والا سلیک کا اور سیریز کا ٹھیک شو سیلری فار ایگزامپل دے 12000 روپے دا سے دموں سرا فار ایگزامپل 13000 روپے ٹھیک شو کنه دا دواړه بس سلیک کیو دا وچی کم دی سیریز جوړ کلیئر دی کنه اوس به موږ څوک موږ دا چې کوم چې دا ریکارډ سلیک کو انزرټ تلاړ شو پیوټ ټیبل تلاړ شو ٹھیک شو کنه ریکارډ سلیک کو اور ایگزیسټینګ شیټ کې ورته فار ایگزامپل دا یو سیل انتخاب کو اور اوکے کو نو ریکارډ زموږ راشي ګور دا ریکارډ موږ څوک دا ریکارډ چې کم دی موږ ځان سره 8 کو زبر دا جاب راوالم
دابا کالمز کې واچو صحیح ده کنه دا کلوز کوم نو سو ګوري مونږ سره دا جان چې کم نه دا دا چې کم نه مونږ سره کالم وایستي ښکاری خو کالم وایس کنه خدا کالم وایس نه دی جی دا رو وایسته دا داسې ریکارډ شو کوي ښکاری کنه مطلب جان چې کم دی مونږ سره دا ډاکټر دی نه انجینیر دی نه چې کم دی ادر وایس دی مونږ سره دا ډاکټر دی اور دا سیلری چې کم دی 14000 روپے جوړیږي گرینڈ ٹوٹل ٹھیک شو نو ګورا دګي دوه قسمه ریکارډ شو یو رو وایز ریکارډ شو اور یو کالم وایز ریکارډ شو او دا دنه پکې دا ویلیو شو ښکاری کنه کزه فار ایگزامپل دا ټیبل ځان ته دا فیلډ اوپن کم کنه ګول تاسو وای کالم رو او ویلیو نو کالم وایز پر ډیټا تاسو سره بالکل سیده سیده راځي ٹھیک شو کنه کالم وایز پر راځي داسې پر راځي صحیح ده کنه اور رو وایز ډیټا موږ سره سکیږي رو وایز ډیټا موږ سره داسې فارم کې راځي ٹھیک شو کنه اور دنه چې دی کې تاسو هنسی اولی کې هغه بددي ویلیوز وی نو دا غسی د دې مقصد په ایکسل په ایکسس کې هم نه ما ته وی نیم مت څنګه شو کولوانی نو نیم ز شو کولوانم کالم وایز کالم وایز کنه نیکسټ جاب نو جاب به څنګه شو کولوانی جاب بچ کم نه فار ایگزامپل ز رو هیډینګز کې شو کولوانم سیلری نو سیلری ګروپ بای نه سیلری ز جمع کولوانم سیلی ز جمع کول غواړم خو کم یو کی زه تم فار ایگزامپل ویلیو زکه ویلیو دی کنه نو دا ما سر جمع شي ځکه زله ګران کمن ګوره ایڈمن ما ته وی انعام ایڈمن دی نو ګوره زمون ریکارډ سره او زمون ریکارډ ګډوډ راغ ګوره بر نمونه راغ او دی خو سر چې کم دی جابز راغ ٹھیک شو کنه نو زر اعظم ډیزاینز تام نو زب سو کما زب چې کم دی دا به رو هیډینګ کې کما سکه وکما دا به رو هیډینګ کې کم اور دا بکالم ہیڈنگ کم گزر تاسو ته مسٹیکس کم دا واسی خزانه ګوره وسو ګوره نیم ایڈمن ڈاکٹر انجینئر او ٹیچر ما ته بادشاہ ګوره بادشاہ چې کم نه ایڈمن نه دی بادشاہ چې کم نه فار ایگزامپل انجینئر نه دی بادشاہ ٹیچر نه دی بادشاہ ڈاکٹر دی ګوره پیسیل تور کړی دی صحیح ده کنه دا که سی بے فیصل چې کم نه فار ایگزامپل ایڈمن نه دی ڈاکٹر نه دی انجینئر نه دی هغه ٹیچر دی نو ګوره ډیټا انالایز کې انالایز نه کا ٹھیک شو کنه ګوره سی زما پر خبره وانه نو تاسو دې نه ډیټا چې کم نه سه کولای شي انالایز کولای شي ګوره سی دی اوس دې کې مسله دا ده کنه چې فار ایگزامپل زور ته ما چې ما ته ټوټل ڈاکٹر سیلری خو یا ټوټل د انجینئر سیلری خو یا ټوټل ایڈمن سیلری خو یا زه ټوټل انجینئر کاونټ کول غواړم ټوټل ایڈمن کاونټ کول غواړم زه به داګه د پاره سو کوم زرا دمل تسلی کوم فار ایگزامپل ټوټل فار ایگزامپل ایڈمن کاونټ کاونټ ټوټل ایڈمن ٹھیک شو کنه ڈبل کوټ سپیس په لګور کئ دلته بولی کی کاونټ سب بولی کئ کاونټ بریکټ سٹارټ او دلته ور کئ ایف بریکټ سٹارټ کچرته مونږ سره جاب سشی وی کچرتا جو برابر وی مونږ سره د سشی د ایڈمن نو بیا سو کا بیا کوما داغه آی ڈی چې کم نه ماته جمع کا صحیح ده کنه او کنی نو بس بریکټ کلوز انټر کلیئر ده کنه دا دیو کو اغه نه بعد دا گروپ بای سکی دا گروپ بای چې کم نه دلته براشي دا بس کی دا چې کم نه فار ایگزامپل رو هیډینګ کې کالم هیډینګ کې کالم هیډینګ کې کنه صحیح ده دا بدی جنہ ز ختم کم صحیح ده گروپ بای بدی جنہ ختم کی اورن بکی او اوکے دا ته وی چې کم دلته ډیټا ټایپ تا کې خدا به رو وایس کی او گروپ بای ودی نه ختم کی ٹھیک شو کنه ولې چې دا زما مینول کوم دا کار نو راځم انټر ګورم ما ته سوې ما ته وی ټوټل ایڈمن نو ما تی بادشاہ ایڈمن نه دی زیرو ځکه چې دا ډاکټر دی کنه ما تی فیصل هم چې کم دی ایڈمن نه دی ما ته وی انعام ایڈمن دی ګورې انعام ایڈمن دی کنه نو مطلب ما ته 1 راغو کدا غسی انعام به ایڈمن راغو نو به بدا 2 شي دا که بلته چې کم نه فار ایگزامپل مختلف کیسه ما سره بدا 8 کیږي ٹھیک شو پورا سیدی پرې باندې کنه سمجھلا خو نشته رې بیا که زه ورته ویم چې فار ایگزامپل د ایڈمن ټوټل سیلری مراته کو خایا صحیح ده کنه نو زه ورته سم چې ټوټل ایڈمن سیلری نو زه کوم سم صحیح ده کنه بریکټ سٹارټ زه ورته ایم اف بریکټ سٹارټ زه ورته ایم کفار ایگزامپل ما سره جاب څه شي ما سره جاب ک برابر وی فار ایگزامپل د ایڈمن نو بیا سو کا بیا کوما مونږ سره چې کم دی داغه سیلری چې کم دی جمع کا بریکټ کلوز اور انټر دلته وسو کای رو وایز او دنه بدا گروپ بای ختم کای رن نو سو ګوره ټوټل ایڈمن سیلری نو 14000 ده کنه نو 14000 را ګورم یو ایڈمن دی کنه بلکې نشته رکه بل وینو داسره اوټومیټیکلی څه شوی پلس شوی وا اور سیدی زما پر خبره به کته ویره دا خو ایڈمن نه کاټ شو بے کا زفار ایگزامپل واڑما چیز کاؤنٹ کول واڑما سشی زفار ایگزامپل ز ٹیچر کاؤنٹ کول واڑم کاؤنٹ ٹیچر صحیح ده کنه نو زر اعظم ز سو کوما فار ایگزامپل کاؤنٹ بریکٹ سٹارٹ ز ورتا سو کوما اف بریکٹ سٹارٹ ز ورتا فار ایگزامپل ز ورتا لیکما کا فار ایگزامپل ما سرا جاب سشی وی کما سرا جاب برابر وی فار ایگزامپل د ٹیچر نو بیا سو کا بیا چکم نه فار ایگزامپل مونتا چکم نه کوما
داغه چې کم نه فار ایگزامپل ما سره آی ڈی جمع کا ٹھیک شو او کنی نو ادروائز رہے گا ٹھیک شو راجم دا ہوم رو وائز او گروپ بائے ختم کلیئر رن نو ما ته سوې دا دے صحیح دو گورے دلته وی ټوټل ایڈمن دا ایڈمن دے گور دلته وی ٹیچر گور فیصل ٹیچر دے کنا نو اٹومیٹکلی تاسو شو گور دا چې کم دی ونه دلته شو کو ټوټل ٹیچر کدا اسې ته سیلری معلوم ہے نو اوما خبر دا صحیح شو کنا ټوټل ٹیچر سیلری کلیئر دے بے زور تلیکم فار ایگزامپل سے شی سم bracket start ول تزلی کم فار ایگزامپل اف bracket start کز ورتم فار ایگزامپل ما سرا جاب سشی وی جاب کما سرا برابر وی د ٹیچر نو بیا سو کا بیا کما ما ته چکم نه سو کا ما ته چکم نه فار ایگزامپل سیلری چکم نه دی پلس انٹر کما سرا جاب برابر د ٹیچر ها ٹھیک شو نو بیا ما ته چکم نه داسو کا نام امرو وایس او گروپ بای ختم ارن نو سو گورے دلتا تا سر سرا ول تا سرا او ٹوٹل ٹیچر نو گدا یو کس ٹیچر دے کنا تے 12000 روپے چھ کم دے تا سرا رس اور اسی دی پری بانی نو دامون سر سشیو دامون سرا کم یو او دامون سرا کراس ٹیپ چھ کم دے مون سرا کوئری سو ٹھیک شو تا سو پ کراس ٹیپ کوئری کی مختلف قسم تا سو کولے شی مختلف قسمہ کمانڈ چھ کم دے مختلف قسمہ فارمولز مختلف قسمہ چیزونو کی تا سو اچھولے شی کلیئر دے دا کلوز یس او دی لبور کو کراس ٹیپ کلیئر دے دا موږ سره ګوره کوئریز جوړا شو تاله پورا ریکارڈ چې کم دی هغه څه کوي کمپلیټلی چې کم دی تاله پورا ریکارڈ چې کم دی دلته شو کوي ٹھیک شو چې کم ریکارڈ صاحب دی کی موجود دی هغه ریکارڈ تاته اٹومیټیکلی دلته چې کم دی شو کوي پوښ پریمانه دا موږ سره کوم کوئری وا دا کراس ٹیپ کوئری وا ٹھیک شو به کوئری ډیزاین ستر اعظم کوئری ډیزاین نه بچ کم دی دا ایڈ کوما کلوز کوما ٹھیک شو بل موږ سره دی ڈیلیټ تاسو تیا چې کوم نه ما یو اپینڈ کوئری ډیسکس کړی او اپډیټ کوئری می ډیسکس کړی او عمدہ کوئری سره سیم ډیلیټ کوئری مدا یو ریکارڈ ډیلیټ کول صحیح ده کنه اوس فار ایگزامپل زر اعظم کنټرول ا سره سلیکټ او دل تلان دی راچوم ٹھیک شو خو خیر دې د پاره یو بیل ټیبل ډیزاین کوم چې تاسو ته پته ولګی چې پورا کمانډ پکې دی ډیسکس کو ٹھیک شو راځم ټیبل ډیزاین ستا راځم آی ڈی 8 نمبر ٹھیک شو کنه سټوډنټ نیم صحیح ده به داګه نه بچ کوم نه کلاس او کلاس نه بعد فار ایگزامپل ما سره فی او فی نه بعد مون سره شیرې فی نه بعد مون سره کوم نه ایڈمیشن ڈیٹ کلیئر دی دا ڈیٹ ٹائم صحیح شو یس دا سٹوڈنٹ ٹی بی نو پرائمری دا ګور مون سره دراو کنه پرې وان ډبل کلک کوما وی سٹوڈنٹ نیم فار ایگزامپل ما سره انام دے سویم کی دے فار ایگزامپل 3 کلاس کی دے ٹھیک شو کنه یا تھرڈ بولی کما وغیرہ وغیرہ فیس عمر دے فار ایگزامپل 12000 روپے فی ایڈمیشن ڈیٹ زورتے ہم نے ایڈمیشنز کرے ٹھیک شو فار ایگزامپل بل ماسر سے شیرے رضوان دے فار ایگزامپل دا 10 کلاس کے دے ٹھیک شو ہم سر دے فی چھ کم دے 14000 روپے را او کم ڈیٹ وان ایڈمیشن کرے پدی بکلی کو کئی کم ڈیٹ زورتے میرا 5 تاریخ وان دے ایڈمیشن کرے فار ایگزامپل بادشاہ دے ماسر بادشاہ کم کلاس کے دے فار ایگزامپل 12 صحیح ده او د چې کم دی فار ایگزامپل 14000 او د چې کم دی ایڈمیشن ډیټ موږ سره شیرې فار ایگزامپل 1 صحیح ده دا که تاسو به ریکارډ سکی ریکارډ به چې کم دی ځانته اوري کوي نو اوس بسو کې اومدا سلیک کړه سی او دینه کاپی والا او پیسټ اپینډ کا سکا پیسټ اپینډ ګور دا درې درې سی واکې کړه ګور ښکاری دا که به تاسو ځان سره سکوي دا که به تاسو ځان سره ریکارډ ایډ کوي ها صحیح ده کله که ټایم بچت د پاره تاسو کولای شئ ایگزامپل د پاره دا که تاسو ګورئ درې درې ایډ کیږي کنه سو نظر ریکارډ ډیر شو دا اومدا که اپینډ کوئری ام کار کوي صحیح ده دا ګورم ما سره ریکارډ راو راتک نه بعد به سو کوما کلوز کوما راځم کریئیټ تا کریئیټ تر راځم کوئری ډیزاین تا کوئری ډیزاین کې سټوډنټ ټیبل ایډ کلوز دا راځم کنټرول ا سره سلیکټ او دلته لاندې اچوم ٹھیک شو وا میچول اغه نه بعد سو کوما اغه نه بعد راځم ډیلیټ ڈیلیٹ کوئری باندې کلک کوم چې ڈیلیٹ کوئری باندې مې کلک کوم ماته وی ڈیلیٹ ویئر کم ځنه به ته ڈیلیٹ کول واړی صحیح ده کنه یا فارم نه یا چې کم نه ته ټیبل نه ڈیلیٹ کول واړی لکه فارم دې جوړ کړی وي نو فارم نه ک ڈیلیٹ کې ډایرکټ فارم نه ڈیلیٹ کیږي خو ځور تم نه بسوم دې ټیبل نه چې کم نه ڈیلیٹ کوم صحیح ده وی کرایټیریا کرایټیریا زورت سیم زورت ماته آی ڈی نمبر 1 والا ڈیلیٹ کا آی ڈی نمبر 1 والا ڈیلیٹ کا دا چې کله زران کما نو ماته سو وی ګور 1 رو چې کم دی ڈیلیٹ کول غاړي نو ڈیلیٹ کیږي صحیح ده ڈیلیٹ کول غاړي زورت نه بس مې ڈیلیٹ کا صحیح ده کته ونه چې ما سره ګریټر دین 1 دی وی لکه دا 1 نه علاوه نور چې کم دی ڈیلیٹ کما ته وی 20 ریکارډ دا 1 نه علاوه دی ڈیلیٹ کم زورت نه مې ڈیلیٹ کا ٹھیک شو بیا دا چې کته ورته فار ایگزامپل لیس دین 1 مطلب دا 1 نه کم نو دا 1 نه کم نشته 0 صحیح او که زور کم فار ایگزامپل دا 1 نه نه دا 5 نه کم نو دا 5 نه کم سو ریکارډ دی سلور ریکارډ دی کنه
د 5 نه کم 3 2 1 صحیح ده کنه نو دا به تاسو سره ټول چې کم دی ډیلیټ کی ٹھیک شو کله دا سیم نه ورکه چې فار ایگزامپل 1 equal to greater than 1 मतलब दरे का 1 बराबर या 1 नसीब टूल डिलीट का नो गो ना तासर अब टूल रिकॉर्ड से कम नसी छी तासर अब टूल रिकॉर्ड दादा से ठीक छ ग्रेटर देन इक्वल टू 1 रन का ता तो 21 रिकॉर्ड दी 1 खत्म कमा जवरते हम न खत्म हो ठीक छ दगा से कतवे छी यार लेस देन इक्वल टू दी नो दा रन का तासर अब गो यो रिकॉर्ड नो जका द 1 बराबर या द 1 न कम यो रिकॉर्ड दे कना द 1 बराबर दे नो खुद 1 न कम निश तरे नो दा मुंग सर से छो दा मुंग सर छ कम दे ग्रेटर देन एंड लेस देन छ कतवे न दा सिम न कोल वाला जवरते हम 1 और 2 और 3 या और 5 दा रिकॉर्ड डिलीट कनो रन ने गोरा माती दरी रिकॉर्ड दे डिलीट कम जवते ना म डिलीट कवा कत दा से ग्वाडे छ 1 एंड 4 सही दा कना सिर्फ 1 और 4 रिकॉर्ड डिलीट कोल वाडे सही दा न तो दीजे न से कोले छ दीजे न छ कम दे तो डिलीशन से कम दे रदी कोले छ वगैरह वगैरह مختلف قسم فنکشن سے کم دے لگولے بیٹوین ہم لگولے شی صحیح درمیان کی چکم راجی نو مختلف قسم تے شکم دے کی امپلیمنٹیشنز کولے شی کتبے داسی غواڑی چ فار ایگزامپل از نل مطلب چکم دے زیرو برابر یا رات ڈیلیٹ کا صحیح دا کنا نو رن کوما ماتے وی دے زیرو ریکارڈ برابر پک یوم نش زیرو شو کو ٹھیک شو کزور کما چ دے زیرو نہ علاوہ زور کم چ ناٹ نل از ناٹ نل نو رن کما ماتی وی دا ٹول ریکارڈ چھ کم دے دا زیرو چھ کم برابر نہ دیا با ٹول چھ کم دے ڈیلیٹ چھ صحیح دا کنا نو تاو دیسے نور کولے چھ کتا سو غاڑی چھ نزد اخپلی مرزے ریکارڈ ورکو نو رابا شی ان بریکٹ سٹارٹ ان زور تیم 1, 5, 8, 6 بریکٹ کلوز اور انٹر نو اس کا زرن کما ماتا سی ماتی سلو ریکارڈ دی 1, 2, 3, 4 روم بے ریکارڈ بم ڈیلیٹ چھ پینزم اتم شپگم دا ٹول ریکارڈ بدینا والی سلو ریکارڈ دی کنا نو تا سو دا سی ہم چھ کولے شی کتے وی دا سی منا کول غالم زور تیم is not n مطلب دا دینا علاوہ چھ کمی 1, 3, 6 دا دینا علاوہ چھ کم دی آغا ماتا چھ کم نیسا کا دا صحیح دا کنا رن رن نباد ماتی اتل لس ریکارڈ دی دی درو نباد 18 ریکارڈ چې چازو ډیلیټ کوم زورته هم نه م ډیلیټ کوو صحیح ده کنه نو مطلب دا رې چې ته د خپل مرزه هر رنګ چې کوم دی اپلای کولې شي ٹھیک شو کته وی چې ز پیرامیټر ورکول غواړم لکه یو میسج ورکول غواړم چې هغه نوم ز ټاپ کوم هغه یس نوم ته تاسو ته خولې صحیح ده زم چې هغه سی کول غواړم نو بیا به ز څنګه کومه آسان دی ډیر ایزی دی ز بور کوم ریکارډ به سٹارټ کوم زورته هم انټر یور ائیډی ID by enter key enter sahi da run koma we ID work so them ID number 4 delete ka okay mati we your record de delete kam zor them na ma delete ka sahi da kana kata ko to wad che for example zame ma che za ID work ma ko ID sar za concatenate kam star star means da re kana che za work kam che 1 no che da 1 1 pa ke sun record me jo gon khatam shi sahi da kana aksar kata us ya che ma bata sudasi work kul kana che a star स्टार ए में वर्कोल मतलब चे द ए वाला करैक्टर सिर्फ रा वाला नो दी ना बस सिर्फ आ करैक्टर डिलीट की चे कम ज वर्को मा सही ना नो ज बसो कम दा दोबारा लिखम दल तबो लिखम लाइक दल तबसो लिखम पैरामीटर की चे एंटर योर आईडी ठीक शो कना आईडी बा एंटर की नो बे बसो कम कनकटिनेट साइन बा वाचो मा द एंड दा चे कम ने से के जॉइंट कई नो जरा आदम सो कम डबल कोट की जली कम दलता स्टार नो दा स्टार बसो की दी पैरामीटर सर बदे چکم دے کنکٹینیٹ کی جوائن بکی رن نو ماتے وی آئی ڈی ورکا زور تم چھ دا 1 پنو مانی سونا آئی ڈی نے گونڈی والو زوا نو ماتے وی یولس ریکارڈ چھ بھائی کی 1 1 راجی پر دا یولس آئی ڈی نی چھ بھائی کی صرف 1 1 راجی لگا 11 کی 1 راجی 12 کی 1 راجی نو دا ہم سر ٹول ریکارڈ نہ بچی گی دا ٹول ریکارڈ نہ بچی کم دے دے ڈیلیٹ کی پوئی گئی جما خبر تو کمپلیٹلی رسے دے سمجھ مشکل ہو بنی کنا ہا نیم ترازو دا خو په آی ڈی خبره ترې وی صحیح ده اوس نیم کې کفاری نمبر زور تم چې ما ته د فیصل ریکارډ ډیلیټ کا صحیح ده کنه نوران کومه ما ته د فیصل ریکارډ پدې کې نشته رې نو فار ایگزامپل زور تم د بادشاہ ریکارډ ډیلیټ کا نو ما ته وی فار ایگزامپل بادشاہ پکې او ریکارډ دی ختمې کما زور تم نه جی مې ختمه وا ٹھیک شو کنه که زور تم بادشاہ ان رضوان دوه ډیلیټ کا صحیح ده کنه نو به اور دا اور وی نه کنه نو رضوان سیکنڈ ڈاکی ا دې سیکنڈ ڈاکی نو مطلب دا اور دا واڑا دا اور دا ڈائریکم لیکلې شي دا سیم لیکلې شي رن نو ماته وی 14 ریکارډونه دې دواړو صحیح ده کنه نو دا چې کم نه 7 د دواړو ریکارډونه دې ډیلیټ کما زور تم نه جی مړي ډیلیټ کوا ته دا سی هم لیکلې شي ته دا سی هم لیکلې شي فار ایگزامپل بادشاہ اور رضوان گبراوي گما بادشاہ سیم طریقہ سیم نجی وګورم رانا نو ما 14 ریکارڈز دی چې کم نه ډیلیټ کړي کلیئر دی کنه دا سی هم چې کم نه تاسو کولای شي دا سی هم چې کم نه کولای شي ته مطلب دا رے چې ته اسانه سره خپل ریکارډ چې کم نه دیزینا ډیلیټ کولای شي صحیح ده بیا کته وی چې فار ایگزامپل نیم زورتم فار ایگزامپل گریټر دین سشه
greater than for example Rizwan. The Rizwan na chikam greater than the aga jo delete kol waalam. Ma ta wi zero di. The Rizwan na ro paki greater than sta de na. Sahi da. Ka for example the Rizwan na chikam kam ka san di aga jo delete kol waalam. Na wi 14 record na di. The Rizwan na baat ke chikam de 14 record na di delete kama zawar tem na ma delete kawa. Sahi da kana. Ya zawar tem che for example the Rizwan na chikam de greater than equal wi. The Rizwan na ka ziyat yo ka barabar wi delete ka. Ma ta wi 17 record na di delete kama zawar tem na ji ma delete kawa. Sahi da. Zawar be ma ta sawi. For example ka zawar tem greater than less than equal to کزور تم درې ځوان نشه کم کم دیو کرے ځوان برابر دی ټول ختم کنه ماته وی دا ټول ریکارډ نه درې ځوان برابر هم دی او درې ځوان نه کم دی ډیلیټ کم زور تم نه جی ما ډیلیټ کوا کته وی چې یار زه د خپل مرزه ور کوم زور تم ان بریکټ سٹارټ کزور تم فار ایگزامپل ماته بادشاہ ډیلیټ کا فار ایگزامپل ماته رضوان ډیلیټ کا دا ډول ماته ډیلیټ کا انټر رازم ران ماته وی د دې 14 ریکارډ نه دی ختم کم زور تم نه جی ما ختم وا مختلف قسمه طریقې دی میتر دی لیکلی شي که زور تم چې د بادشاہ د رضوان نه علاوه نور ډیلیټ کا نو به سوار کوم ناٹ ان زچې دا رن کما ماته وی د رضوان او د بادشاہ نه علاوه 17 ریکارډ دی ختم کم زور تم نه جی ما ختم وا که یس کې ختمیږي او که نو کې نو به نه ختمیږي صحیح ده پوه شي بری باندې سمات لښته نه کبیا زور کم فار ایگزامپل چې زما زور تم چې فار ایگزامپل از نل چې کم د زیرو برابر دی هغه ډیلیټ کما تی داسې ریکارډ نشته تر زیرو برابر خالی پکې یوم نشته ری خو کزه ورتم چې فار ایگزامپل از ناٹ نل کدا د نل برابر نوي نو 21 ریکارډ دی غون بدل ته صفه کی ولی چې د زیرو برابر نه دی کنه نو دا مون سر څه شو دا مون سر چې کم نه ته په نیم باندې هم دغه سی کولای شي په کلاس هم کولای شي خفي ترازو فی کی مون سر څه شی ری فار ایگزامپل اوس دی کی یو خبره چې کم دی بل مرضی صحیح ده تاسو به یو اپریټر کتلې وی ډیلی لایف کې اکثر خلک چې کم دی استعمالی صحیح ده دا لیس دین اور گریټر دین دا شو کوي څه شی ناٹ انکار شو کوي صحیح ده کنه د دین علاوه نور نو مطلب دا ری دا یو داسي اپریټرز دی کوار کم فار ایگزامپل لیس دین گریټر دین څه شی بادشاہ نو دی به د بادشاہ نه علاوه ریکارډونه صفه کوي بادشاہ باندې صفه کوي ګوره ماتي بقای د بادشاہ 7 ریکارډ دي نو بقای 14 پاتې کیږي کنه نو ماته وی 14 ډیلیټ کوم زورته هم نه فار ایگزامپل زورته ما چې وداوت بادشاہ اور رضوان انټر نو زورته م رن نو ماته وی ګوره 14 ریکارډونه دي د بادشاہ د رضوان نه علاوه چې کم نه 14 ریکارډونه دي ختم کوم زورته هم نه جی ما ختمه و صحیح ده کنه اور سیریز ما پر خبره کمپلیټلی خزور تم فار ایگزامپل ماته لیس دین چې دا چا د 0 روپونه کم اسیل لیدا اتي ډیلیټ کا نو ماته وی 0 دی د 0 روپونه نو چا کم اسیل لیشته دی نو زور تم نه زور تم که فار ایگزامپل د 0 روپونه د چا سی واسیل ری نو دا په ټول راځي ځکه چې د 0 روپونه ټول سی واده سیل لی صحیح ده کنه اور اسی دی که فار ایگزامپل زور تم چې ان صحیح ده ان بریکټ سٹارټ زور تم فار ایگزامپل زور تم 12000 روپونه 12000 والا ڈیلیٹ کا فار ایگزامپل 14000 والا ڈیلیٹ کا کاما 16000 والا ڈیلیٹ کا دا کسان تے ڈیلیٹ کا نورا پرے دا انٹر ذرا زما رانا ما تو 21 کسان دی غون ڈیلیٹ کم صحیح دا کنا ولی چھ دا دا سے لینے ٹول جی کم دے راجی ٹھیک شو نو زور تم ندا سی مکوا صرف دا 12000 والا ختم کتے ٹھیک شو زران کوما نو ماتی 17 ریکارڈ دی ویلو زما زور تم نجی میلو زو صحیح دا پوچھوی کنا دا کسی عمر کم چھ کم دے از ناٹ از ناٹ نل مطلب کر زیرو برابر نوی ناغه بتا تا چکم دے ڈیلیٹ کی ٹول ریکارڈ نہ ڈیلیٹ کی صحیح دا ہو کا زور کم فار ایگزامپل از نل نو ما تا چکم دے صرف چکم دے یو ریکارڈ ہم چکم دے زکہ چ خالی پکی نشت دے صحیح دا کنا اور سیدی پری وانی دا چ کتا پیرامیٹر کی ورکول غاڑی پیرامیٹر مینز دا چ خپل مرضی یو میسج ورکول غاڑی زور تم چ ٹائپ ٹائپ سیلری صحیح دا کنا تو سیلتا فار ایگزامپل رن کی نو تا تو سیلری ورک زور تم دا 13000 والا چ کم دے ختم کا نو ماته وی 0 دی 13000 والا پکې نشته ری صحیح ده کنه فار ایگزامپل کبه زه رن کم زه وتم فار ایگزامپل 12000 والا پکې 12000 والا چې کم دی اوری کارډ دی ډیلیټ کما زه وتم نه جی ډیلیټ کوم کلیر ده کنه اور سیدی پر خبره وېږي کنه ایزی دی آسان دی نو دا موږ سره دا آپشن وو ٹھیک شو به دا غسی ډیټ ته کته چې بای ډیټ ډیلیشن کول واړم نو سبا واچې هش او ډیټ بولی کی لکه زه ورتم فار ایگزامپل موږ سره 12 7 2017 نه چې کم دی فار ایگزامپل 2017 والا ریکارډ ډیلیټ کا زران کوما ما ته وی و ریکارډ دی ختمه کم زور تم نه جی زور تم د دینه گریټر دین چې د دینه علاوه نور ریکارډونه دی ګور هغه چې کم دی 0 دی زور تم فار ایگزامپل د دینه لیس دین د دینه لیس دین چې کم دی ما سره 14 ریکارډ دی صحیح ده کنه فار ایگزامپل زور تم چې گریټر دین ایکوال ټو ګر دی برابر یا سی و به غون ډیلیټ کما ته و ریکارډ دی سو کم ور سره زور تم می ډیلیټ کوا دغه چې کوم سره ایکوال ټو لیس دین وی نو به زس کوم رن کوما سوري
مونږ سره چې کم دی لیس دین ایکول ټو وی نو زه را رن کوم نو دا مونږ سره ګوره اوور ریکارډ دی ٹھیک شو نو مطلب داره چې ته مختلف قسمه طریقو سره څه کولی شي مختلف قسمه طریقو سره د دې چې کم دی امپلیمنټیشن زه کولی شي نو مطلب ستا خو څنګه ته ډیلیټ کړې زه ورته فار ایگزامپل د بادشاہ چې ماته کم دی ډیلیټ کا نو بادشاہ به ماته څه کې ماته و ډیلیټ نو زه کلوز کم یس به کم او دی لا به څه ورکم دی لا به ورکم ډیلیټ کوئری اور اسی دی کنا گورا چیز پدی باندې کلک کوم کنا ماته وی موڈیفائز اور تم یس وی زیرو ریکارڈز ٹھیک شو کنا نو گزرا شم فار ایگزامپل جاب کیو گورا ما نو گورا مون سر سٹوڈنٹ سوری یو گورم نو گورے دیکھے تو بادشاہ ریکارڈ رشتہ دین بادشاہ ریکارڈ تھی ختم کو صحیح دا کنا نو مطلب تو دیجنا سکو لے دیجنا چے کم دی امپلیمنٹیشن ز کو لے شی ایزی دی خ آسان دے دونا پکے سے مشکل نیش ترے بیا نیکسٹ مون سر دا دا دری کیز دی ہمیشہ ساتھی دا SQL کی استعمال کی بکم کی استعمال کی SQL کی دل دے صرف جنرل ٹچ در کو صرف تاسو پویوم چدا سنگ اپلائی کی گی ڈیٹیل پہ نو کوما ڈیٹیل بن شالا چکر ز SQL سرور خیم کنا SQL یا SQL سرور ز ٹیچ کوما نو اگے کہ وے تاسو آئیڈیا کلیئر کی گی دل تر صرف خیم ہا رازو دا ز کلوز کوم ٹیبل میبل دا انزرٹ کول ضرورت نشتا رے سیدا SQL دا پار دا ٹیبل انزرٹ کول ضرورت نشتا رے مون سر دے یونین یونین سره پار استعمالی کی یونین یو دو ٹیبل چې کم دی خپل کی یو کوي خو همیشه اتحاد پیدا کی خو همیشه یاد ساته چې یونین کې به ډوپلیکیټ ناراضی یونین کې به ډوپلیکیټ ناراضی نو زه بس کوم رائټ کلک SQL ویو تدې جنم تلې شي او که ته په یونین باندې کلک کی SQL ویو راشي ٹھیک شو کنه اوس د اتحاد کول غواړم څه سره اتحاد کوم زه ورته سلیکټ څه شي سلیکټ سٹار سلیکټ د سٹار مطلب دی اور اور فرام سشی مونږ سره سلیکټ سٹارټ فرام مطلب د سٹار مطلب ته اور د څه مطلب دی اور زه ورته چې ما سره فار ایگزامپل د جاب ٹی بی ایل نسو کما سره ریکارډ راواله او هغه سره کما ته یونین کا ما ته یونین کا سره سلیکټ سٹار فرام سشی سټوډنټ ٹی بی ایل سره سیمی کولون انټر نو چې کله دا زران کم کنه نو ما سره ګوره دل سلیکٹ سپیلنگ والا سپیلنگ کے بغور ہے ہاں رن سلیکٹ بیس سپیلنگ ٹھیک شو دا کوما فار ایگزامپل رن رن نہ بات چکم دے یس دیکھیے اسٹوڈنٹ ٹیبل ٹھیک شو اور جاب ٹی بی ایل ہاں یونین صحیح شو دا چې کله زرن کما سلیکټ ٹو کوئریز یونیک کوئریز ناٹ میچ ها دا میچینګ نه کوي صحیح دا دې لپاره وځه سو کما دې لپاره آسان دی دا سټوډنټ ټیبل سو کا دا سټوډنټ ټیبل له هم دا غنوم ورکا جاب ٹی بی ایل اوس په چې کوچ اوس ته وي صحیح دا رن کوما نو ګوره غره کاړی ماته ونی ارے کاړی چې کم دی دا غیغه کوئری چې کم دی اوما واسه سیم ټیبل فارم کې کم دی ماته جوړه کا ٹھیک شو نو مطلب دارې چې موږ څه کولې شو موږ چې کم دی یو دو ټیبل خپلو کې څه کولې شو یونین کولې شو د څه پترو باندې د SQL پترو باندې او SQL چې کم دی ان شاء الله موږ وایو کرا نو په دې باندې په یونین او دا چې کم دی ډیټا ډیفینیشن دا ټول شیزونه وسه سو کلیئر کیږي زبره شم دا به سیف کما ول تب ور کم څه شي یونین خو ګور دی کې ډوپلیکیټ ریکارډ باندې راځي ها همیشه بیا ساتي صحیح دا زه یس کم ګور دلته یونین ما سره جوړه شو صحیح ده اس کا فار ایگزامپل زدا جاب ٹائٹل تراشم او دا سلیکٹ کما او دل تراشم سو کم فار ایگزامپل کاپی او پیسٹ سوری دل تراشم دا سلیکٹ کم سیدا او سو کما فار ایگزامپل کاپی او پیسٹ اپینڈ سیدا یس دا از سو کم بے دا پیسٹ کما یس بے دا کس زدا فار ایگزامپل پیسٹ کما دا کس بے فار ایگزامپل دا ز پیسٹ کما سیدا کنا دا ریکارڈ ما سر جوړ شو کلوز کوما سیدا کزی یونین تراشم ګوره ریکارډ ما سره چکم دی شو شو ٹھیک شو اوس فار ایگزامپل کتر راشی کریئیټ تا او فار ایگزامپل راشی کوئریز ډیزاینز تا او زر اعظم زم چې ماته سونه جمع آل ان ون سونه پوسټ دی کنه ماته دی غون هر یو شی کو ډوپلیکیټ او ان ډوپلیکیټ ټول ماته شو که صحیح دا غي د پاره د سو کوما دا غي د پاره اعظم فار ایگزامپل یونین تا دلته به سو کوما ورته سلیکټ سشه سلیکټ سٹار فرام صحیح شو کنه سشه فرام کم یو جاب ٹی بی ایل ٹھیک شو بے چکم دے فار ایگزامپل زور کوما یونین صحیح دا او یونین نبات سو کوما سلیکٹ سٹار فرام جاب ٹی بی ایل سیمی کولون انٹر اور ان کوما چرن میں کوئی ہو گورا
all in one zamar record pura complete dir hai wo sahi da kana kabadi ki duplicate wi kabadi ki unique da batol padi ke razi sahi da kana che kam record sa bhi batol che duplicate na na khube mar to kana duplicate che na razi all ba be che kam ne go na dekho be che kam ne sirf yo khyal saathi dalta unique te kana dalta sorry ma unique all ba kam dalta che za all kam kana no masra ba all in one go record razi dekhe ba gore da duplicate gore dam 10 de dalta pa ke da gore دا پکې ګور دام 10 راغلی دی ښکاری کنه دا چې پکې ګورم موږ سره چې کم دی دام 13 دی کنه دا چې پکې بلته بلم 13 وی صحیح ده کنه دام 13 دی رضوان نو ګور ډوپلیکیټ پکې را کرا نه نو دلته ما څور کو صرف معمولی او چینج می کو څه چینج می کو آل می ورکو ک آل دی ورنه کو به بدی کې یونیک ریکارډ راځي لکه ګوره دا ز ختمو ما ویو کوم اوس ګور دی کې ډوپلیکیټ مال پیدا کړه ډوپلیکیټ پکې نشته رې خو ک فار ایگزامپل دلته ز آل ورکما نو به ما سره سکی کې به ما سره پدی کې ډوپلیکیټ راځي ٹھیک شو کنه دلته بزور کم فار ایگزامپل یونین آل کلیر دی اور اسی دی پریوانی ډیر ایزو آسان دی خاص صرف کانسپټ غواړي پریوانی پوي شوی بیره پاس ثرو څه شری بیسیکلی دا چې کم دی ډبل ډیټا بیس لینک چې کم دی ستاسو دی ډیټا بیس سره جوړی صحیح ده خدا و مونږ کم ځای کې وایو دا په ډیټیل سره ډیټا بیس دا چې کم دی مونږ ایکسټرنل ډیټا کې وایو صحیح ده اوس د دې کوئریز د پاره د دې کوئریز جوړول د پاره مونږ سره څه پکار دی مونږ سره چې کم دی فار ایگزامپل اس کیو ال سرور کې یو ریکارډ پکار دی دا ډیټا د اس کیو ال سرور چې کم دی مونږ سره دلته اډ کوي نو کزه ثرو پاس باندې کلیک کوم دلته بزور کم فار ایگزامپل سلیکټ او سیمی کولون به ورکم اور څه بکم رن بکم چرن بکم ماته وګوره ډیټا سورس ماته ډیټا وخایا نو ما سره د اس کیو ال سرور فایل لیسره کتا سره د اس کیو ال سرور فایل وی نو به تاسو کولی شي نیو باندې وکلیو کی و سره اس کیو ال سرور کم زیدانه کنه اس کیو ال سرور کې دی نو نیکس بکی نیکس نه بعد وی براوز بکی غ فایل کمزې کې پروت دی چا فایل کمزې کې پروت دی ورته سلیکټ کی سلیکشن نه بعد بس کی سلیکشن نه بعد بدا سیو بکی صحیح ده نو سیوینګ نه بعد به دا نیکسټ کی او نیکسټ نه بعد بچ کم دی فار ایگزامپل ته چې کم دی اوکے کی دا بتا سره نیکسټ راشي یا بتا سره اوکے شي چې اوکے شي نو دا غی ریکارډ چې کم دی ټول بدی سره چې کم دی شي ترو د لینک بچ کم دی جوړ شي سبا جوړ شي دا لینک جوړي بس عام الفاظ کې دا سو غړی امر کنه صرف د دې کنسپټ دا دوه نه غواچ وي ځین کی چې دا زمون د یو ډیټا او د بل ډیټا په مېس کې لینکس جوړي سې جوړي لینکس جوړي دا به ان شاء الله پدی باندې خو ډیټیل سره کم ځای کې کار کو ایکسټرنل ډیټا کې دا ټول دی کنه پدی باندې بخې دی کې وګوره ODBC دی ٹھیک شو ڈیٹا بیس دا چکم دی موږ سره وګوره سوي امپورٹ ا لینک دا لینک جوړي صحیح ده لکه یو ډیټا بیس او ډبل ډیټا بیس لکه څنګه موږ په ایم اس ورډ کې هایپر لینک ویلې دي صحیح ده کنه دا که سی لینک دی جوړي صحیح ده نو دا موږ سره شو دا موږ سره چکم دی دا آپشنز ٹھیک شو ایزی دی ها ډیر ایزی دی کانسپټ صرف غواړي دا چکم دی ان شاء الله اس ویل کې موږ خو ډیټیل سره وایو کلوز کوما رازم به چکم دیسو کوم به موږ سره د ډیټا ډیفینیشن په ډیټا ډیفینیشنز کې موږ مختلف قسمه ټیبل جوړولې شو کوئریز جوړولې شو صحیح ده مختلف قسمه شیزونه جوړولې شو زه رازم زه ورته ماته یو ټیبل جوړ کا زه رازم ډیټا ډیفینیشنز تا زه ورته فار ایگزامپل دلته ویم کریئیټ سشي کریئیټ ټیبل ماته یو ټیبل جوړ کا صحیح ده چا په نوم باندې زه ورته د بادشاہ په نوم دلته د بادشاہ په نوم ټیبل شته نشته کنه د بادشاہ په نوم ماته ټیبل جوړ کا بریکټ سٹارټ بریکټ سره او د بادشاہ په ټیبل کې به دنس سره راځي زه ورته ایم ائی ڈی به راځي ائی ڈی به فار ایگزامپل نمبر کې راځي ستا خو خرج ته هر سوار کې صحیح ده به کاما به ورته ایم فار ایگزامپل نیم به پکې راځي نیم به ما سره سره راځي نیم بس صرف ټیکس پور کوي ښه شارټ ټیکس پور سره لیکي بس اتوماتیکلی دی علی ښا ټیکس پور کوي به کاما به فار ایگزامپل د کلاس لیکي کلاس به هم موږ سره چې کم دی ټیکس کې راځي ٹھیک شو بیا به فار ایگزامپل د موږ سره سلی کی فون نمبر به لیکي فون نمبر به هم د سکی لیکي یا په فون لیکي بس فون بچي کم نه مونږ سره نمبر کې ٹھیک شو کنه دا چې فار ایگزامپل به دی بل سکی فار ایگزامپل ډیټ به لیکي اډمیشن ډیټ اډمیشن ډیټ به لیکي کنه او ډیټ بس شي وی ډیټ اینڈ ټایم کې وي صحیح ده بریکټ کلوز سیمی کولون انټر زران کوما ما ته سوي خدا سلیش پکې ډیټ اینڈ ټایم ٹھیک شو ران کوم ګوره دلته وګورئ د بادشاہ په نوم ټیبل راو ګوره نیم کلاس فون اور ډیټ اینڈ ټایم وګورئ او ماګه ډیټا ټایپ چې کوم ما ورته مینشن کړی دي ګوره ډایرکټ ما چې کوم د ټیبل ډیزاین کوو ډیزاین مینو کو نو اټس مین د دې خبر دادا چې تاسو کولای شئ د ډیټا ډیفینیشن په ترو باندې تاسو مختلف قسمه کریئیشنز کولای شئ یو شی کریئیټ کولای شئ صحیح ده کنه یو نیو شی څه کولای شئ تاسو چې کوم د دې ځنه کریئیټ کولای شئ نو دا موږ سره څه شو دا موږ سره چې کوم د پکویریز کې ډیټا ډیفینیشنز خبره و ٹھیک شو نو مطلب دا رې چې یو شی تاسو کولای شئ یو کریئیټ چې کوم د دې دغه کویریزم تاسو یو کویریزم جوړولای شئ صحیح ده کنه دا چا په نوم باندې کویریز جوړه څنګه جوړه هغه چې کوم د ته کمپلیټ ډی ریکارډ چې کوم دی دیجنا شو کولای شي نو دا موږ به سیف کو سب ور کو فار ایگزامپل ډیټا ډیفینیشن ډیټا ډیفینیشنز وی کلیر دی کنه ګوره دا موږ سره کوم دی جوړ شي چې کلم په دی باندې کلیک کوم کنه ما ته بل بادشاہ چې کوم دی ټیبل دی او الډی ما سره شته کزه دا بادشاہ ټیبل ګوره دیجنا ډیلیټ کوم کنه
The Bacha table khatam show kana. Data definition mare click kom yes kom the Bacha table wapas rao. Sahi da kana. No matlab dare chi mung so koleshu mung da di query pa madad sara. So koleshu mung chi kam de yo table zan da para designs koleshu. Tik show. Be agorom da khabar ja chi kam zadi dir ta sirf theorem of Saida. Short table ya kam table taraji kana. Delta the query delta 8 kol wari delta both dwara ka table yo query dwara delta karpa ke kol wari Saida de ke table sirf pratidi ki queries pratavi. Lagata se sara das 12 ke chigam de ta kar ke. At diji na import kole shi query me import kole shi both dwara table yo query dwara import kole shi. Da table janta show kulli. Insert row kata yoro insert kol wari Saida ya yoro delete kol wari uma khabar de ka for example delta te chair da zama yoro izafi insert ka Saida delete shi no delete bashi Saida kanda delete ki humung ta chikam de andar chikal pun pa ke record lu be pata lagi Saida insert no de ki chikam de rows insert ki giso na ta janta insert kol wari builder da ta me khole de na mukhtalif kism code na modna mung chikam de apply ko tik sho padi ke be query padi ke be functions di built in functions di Saida database web server di da ba completely a to z yo yo shis ba wai Saida kanda ba the common expressions, the operators, the constant, the paketic show kara database ki mung sarada completely babung vayu. Bedi ki mung sara insert column de uma khabar da yo column delete call yo column insert call. Bechi kala za chikam de for example return value for example percentage ubasam. No percentage di masar sanga farm ki raji. 5 di raji laka 25% di raji 100% 5% 25% dasi farm ki. Aksar chama percentage wa kolo divide by 100 o dasi dasi. Aga si kam farm ki to show kolo wadi. Dizi nata dari kam si to 50% add ki automatically 25% bata ta return ki sahi te warte likli che return che kam sheta to output ke milave gi khazar te na al chiza kam dar kom bas ma gasi mala ra kawa total total se kar ki for example jem che yo field total ra vista walam sam kol walam sahi da kana la ka for example zara shama ma sara che kam nese share ma sara da job di kana jem che dia selene total kol walam ta ta kya chi ma pa home ke khole total total wan ikli ko kam all ta bara sham sabo kama da ba che kam nese completely sam kam che sam kam gor da total record ba ma tal tarashi us da jase kol walam count kol walam और दा हम जैसे कोल वाड़म अकाउंट कोल वाड़म तो मतलब दी तसे वही दा टोटल ले दा हम अल तकीम इस्तेमाल की दा हम क्वेरी की मुंग सर हम इस्तेमाल की उमदा का सेम कार कई पैरामीटर्स दे पैरामीटर्स के ता तमा वेल चियो मैसेज वर कोल वाड़ी या मैसेज बता संग शो कोल वाड़ी यस नो की बिट की इंटीजर की लॉन्ग इंटीजर की करेंसी की डबल सिंगल सही था कना डेसिमल वैल्यू रिप्लिकेट वैल्यू गोर दा वैल्यू में तो सो खोला सही था कना आगा छ कम क्रॉस स्टेप क्वेरीज के छ कम ने मा डिस्कशन जो को सही था कंप्लीटली मेरा तो छ कम ने ए टू जेड टीच का वे प्रॉपर्टी शीट थी प्रॉपर्टी शीट छ कम ने ता तमा कंप्लीटली सनास आ कंप्लीटली चिकम ने माचे कमरा पीवीएस खबर इकडी जा टोली पदी की प्रति योम पकी दासी नवी खबर की नी खैर छ की का समस्ती बे बरतो कम सही दा बे कते छ ने द टेबल नुम दी माता शो की गी याने शो की गी गोरल दमंग सर टेबल दे कना दल तागा छ मुंग टेबल संग इंपोर्ट को कना लगा फॉर एग्जांपल से शो टेबल तराशम और टेबल के बादशाह में इंपोर्ट को नो जिस संग जदल तदा कंट्रोल ए कम और दल त छ कम ने ज इंपोर्ट कम नो गोल तलांदी ओसर बादशाह राशी दा टेबल नुम दे कना जत इन दा मशो कवे टेबल नुम इते खत्म टेबल नुम इते खत्म को दामुंग सर से शो दामुंग सर जे कम दे दामुंग सर वो द क्वेरी खबर या तरी वी द खमा सिर्फ ता उस का कमांड खोल और द क्वेरी कार में खोलो सबान अब इंशाल्लाह उस पर क्वेरी बारे जदी के सोना ऑपरेटर्स इस्तेमाल की दी ना सो सोना वर्स पर की की सोना कारुन पर की की सही ना कंप्लीटली कम से कम 20 25 या 10 15 वीडियोस को बेखाम खा को बड़ी पर क्वेरी स्टाफ सही पोई शे इंशाल्लाह और पसी फार्म दे पर फार्म चे कम दे मुंग 60 वीडियोस मुंग 60 वीडियोस कम दी पर फार्म माने सही ना फार्म दोमरा लेंथी टॉपिक्स थे बेवर की मुंग सर चे कम दे एसक्यूएल सर्वर दे मुंग چکم دے اوریکل 11 جی دے ٹھیک شو کنا دا قسم سر چکم دے صرف ایس کیو ایل دے مائی ایس کیو ایل دے ڈی ڈی ایل دے ڈی ایم ایل دے صحیح دا کنا دا ٹول چکم دے پروگرامنگ دی دا چکم دے کمپلیٹلی کو اوبے ویژوئل بیسک دے چ دا ٹاپ چکم دے ڈیر بیسٹ پروگرامنگ دے ویژوئل بیسک صحیح دا کنا پاگے وانی مون بے ڈیر بے انتہا کار کو چ دا تے تک من نمونہ چکم دے ورس واڑی کم نمونہ چکم دے تے ڈیٹا بیس واڑی تے پے ویژوئل بیسک کی کمپلیٹلی ڈیزائن کولے چھ اس مشکلات بتاتے نہیں صحیح دا دا مون سر سے شو دا مون سر دا کوئی